سلام او وخت مو په خیر. نن جمعه ده، چنګاښ اوومه د جون 28 ده. په خپل دې مخاطب خبرونه ده په سر کې د مهمو خبرونو سره. د پاکستان او طالبانو په اړیکو د ولسمشر غنی تبصره. پاکستان او طالبانو ترمنځ ډیره پیاوړې تړل بیا شتون لري. موږ یې باید په دقیقو پروګرامونو سره وپیژنو، څو د نښتو پر ځای همکاریو ته مخه کړو. دوحه کې د طالب، استازو او امریکایانو کېدونکې اووم پړاو خبرې. امریکایانو په دې باندې فشار اچوي چې اول باید چې سوله وسي، د سولې نه بعد انتخابات وسي، او د افغانستان ملت دا موضوع ټول ته کلی کړی دی. او جاپان کې د امریکا او روسیې د ولسمشرانو دا هم بشپړ خبرونه وایند. نصرې شیرزاد بشیر ولسمشر محمد اشرف غنی وایي پاکستان له طالبانو سره کلکه اړیکه لري. ولسمشر ټینګار کوي د اقتصاد او امنیت په برخو کې د پاکستان همکاري دواړو هیوادونو ته مهم دي. بلخوا اجرایه رئیس وایي پر افغانستان جګړه تپل شوې او را روانې ټاکنې د هیواد ټیکاو کې ډیر مهم دي. ولسمشر غنی چې پاکستان ته تللی د اسلام آباد د ستراتیژیکو اړیکو انسټیټیوټ کې د وینا پر مهال د اقتصاد او امنیت په ډګر کې له هغې هیواده د همکارۍ غوښتنه وکړه. ولسمشر غنی پاکستان ته وړاندیز کوي چې دواړه هیوادونه باید د همکارۍ لپاره تشویقي تګلارې نه ګټه واخلي، او راتلونکي کې د ښو اړیکو جوړولو لپاره دواړه هیوادونه باید تیر په هیر کړي. د پاکستان او طالبانو ترمنځ ډیره پیاوړې تړل بیا شتون لري. موږ یې باید په دقیقو پروګرامونو سره وپیژنو، څو د نښتو پر ځای همکاریو ته مخه کړو. اجرایي رئیس جنیوا ته تللی او هلته یې د سولې بهیر دسترخوان غوړولی دی. عبدالله وایي هېڅ افغان جګړه نه غواړي او هیواد کې روانه جګړه پر افغانانو تپل شوې ده. د افغانستان ډیری خلک خپل هیواد کې د تلپاتې سولې ملاتړی دي، خو له بده مرغه جګړه پر افغانانو تپل شوې ده. اجرایي رئیس روانې ټاکنې د هیواد ټیکاو او سوله کې ډېرې مهمې بولي، او تمه لري چې دا ټاکنې په روڼ او عادلانه ډول ترسره شي. موږ هیله لرو چې عادلانه او آزادې ټاکنې ولرو، ځکه موږ فکر کوو چې دا ډول ټاکنې به هیواد کې د ټیکاو له راوستو او ټینګښت سره مرسته وکړي. زیات کارپوهان په دې باوري دي چې پاکستان د افغانستان سولې بهیر کې مهم رول لوبولی شي. وبکتل شي چې دې هیواد ته د ولسمشر سفر کولی شي پاکستاني چارواکي د سولې بهیر کې رښتینې همکاري ته تیار کړي او کنه. د طالب، استازو او امریکایانو ترمنځ اووم پړاو خبرې سبا پیلېدونکي دي. کابل کې له دې ناستې تمې ډېرې زیاتې دي، او ځینې خو وایي چې دا خبرې برخلیک ټاکونکي دي. په همدې حال کې سرچینو ویلي چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پمپیو کابل ته په خپل سفر کې حکومتي مشرانو او سیاسي څیرو ته قناعت ورکړی چې له ټاکنو مخکې له طالبانو سره یوه هوکړه وشي. خو د اووم پړاو خبرې پیلېدونکو خبرو په تړاو ناهیلي هم زیاتې. د شمې په ورځ طالب، استازي او امریکایان بیا دوحه کې د اووم ځل لپاره خپلو کې خبرو ته کښېني. په اختلافي مسایلو غږیږي او د ځواکونو د ویستو لپاره په مهالویش بحث کیږي. دا راز طالبان باید ترهګرۍ ضد هڅو کې د ښکېلتیا تضمین ورکړي. دا د ناستې ټکي دي. امریکایانو په دې باندې فشار اچوي چې اول باید چې سوله وسي، د سولې نه بعد انتخابات وسي، او د افغانستان ملت دا موضوع ټول ته هرکلی کړی دی. موږ امیدوارو یو د امریکې د حکومت نه، او د خلیلزاد د هڅو ستایو چې په دغه ناسته کې یو نتیجه راغلی سي. کابل کې تمه ده چې دا خبرې ډېرې ګټورې ثابت شي. دا ویل کیږي چې ښایي دا ځل ناسته برخلیک ټاکونکي ووسي. اگر مذاکرات هفتم به نتیجه مطلوب برسه، شرایط لازم برای مذاکرات بین الافغانی فراهم میشه. دې ناستې ته د خوشبینیو تر څنګ ناهیلي هم شتون لري. ناهیلي دا دی چې که دا خبرې بې پایلې پاتې شي، د سولې بهیر به له بندونو سره مخامخ شي. که چېرته په اووم پړاو کې هم طالبان او امریکا نتیجې ته ونه رسیږي، ډېر احتمال شته چې په دغه د امریکا او طالبانو ترمنځ خبرو کې بنبست او ځنډ رامنځته شي. کابل ته خپل وروستي سفر کې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پومپیو هیله ښوولې وه چې په شاوخوا درې میاشتو کې له طالبانو سره یو جوړجاړي ته ورسیږي. هغه وویل دوی تیار دی چې ځواکونه له افغانستانه وباسي،
خو په وینا یې دا پریکړه په مشهور ډول کېږي. زلمی خلیلزاد ویلی څو پورې چې په ټولو مواردو هوکړه نه وي شوي په هیڅ موردو هوکړه نه کېږي. د ټاکنو خپلواک کمیسون بهرني کمیشنران وایي د ټاکنیزو شریکانو چلند یې د ټاکنو خپلواک کمیسون د چارو پر وړاندې لوی ګواښ دی. دوی د ټاکنو له خپلواک کمیسون غواړي چې د هر ډول نامناسبو کړنو پر وړاندې زړوره او د قانون له مخې پریکړه وکړي. د ټاکنو خپلواک کمیسون د ټاکنو مدیریت ستونزمن بولي، خو ډاډ ورکوي چې د کار پایلې به یې د تلی په شپږمه معلومی شي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون کې د کورنیو کمیشنرانو تر څنګ دوه بهرني کمیشنران هم شته چې دوی د بنسټ کې د مشاورینو په توګه کار کوي. یو چارې څاري یوه کمیشنره چې بلغاریا کې د کار تجربه لري سپارښتنه کوي چې ټاکنیز بنسټونه باید له هیڅ کاري فشار پرته خپلې چارې وغځوي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون کې اندېښنې داسې اندېښنې دي چې ټول افغانستان کې شتون لري. د دې جملې داسې عوامل چې اټکل کې نه د قانون تر پښو لاندې کول او د ځینو ګوندونو ډلو او ټاکنیزو شریکانو ناسمې کړنې. زما مشوره کمیسیون ته دا ده چې زړور واوسي او د قانون له مخې چلند وکړي. د هرې ورځې په تېرېدو سره ټاکنیز بنسټونه په ځانګړې توګه ټاکنو خپلواک کمیسیون چارې سختې کېږي. د کمیشنرانو خپلمنځي اختلافونه د حکومت مداخلې او ټاکنیزو بنسټونو ترمنځ چارو کې نه همغږي مهمې ستونزې او ننګونې دي. ما تلاش خود میکنیم که یک مدیریت خوب داشته باشیم و ما نتیجه مدیریت خود در شش میزان تا انتخابات خود به دست آوردیم و با اونجا باز قضاوت مردم خود بکنه که آیا مدیریت درست بود یا نبود. ځینې ټاکنیز کارپوهان په ټاکنیزو بنسټونو د خلکو بې باوري لویه ستونزه بولي. دلیل به اعتمادیش هم معلوم است دیگه، به خاطر از اینکه کمیسیون بارها وعده کرد، حکومت بارها وعده کرد، به وعده ها عمل نکرد. آگاهی ما خیلی ضعیف بود، مردم خبر نداشت. لدرې میاشتو کمه موده ټاکنو ته پاتې ده. د ولسمشرۍ د ټاکنې ډېرې جنجالي ځکه دي چې د سولې بهیر اوس له اتلسو کلونو وروسته جدي حالات غوره کړی. بلخوا د افغانستان تیرو ټاکنو ته په کتو خلک ډېر ډاډانه دي چې دا احتمالي ټاکنې به هم ښې وي. کابل کې سلګونو کسانو د ښار پاکولو حشر وکړ. دوی وایي څوک چې د واټونو پر سر کثافات اچوي ښاري فرهنګ نه پیژني او په وینا یې همدا د ښار د چټلیدو سبب ګرځي. په همدې حال کې کابل ښاروالۍ استنادي دیوالونه د اندېښنې وړ بولي چې په وینا یې د جګپړو حکومتي چارواکو دې کړنې د ښار بڼه بدله کړې ده. کابلیانو د ښار پاکوالو لپاره مټې پورته کړې دي. کوم ښار چې نږدې شپږ میلیونه وګړي پکې ژوند کوي، سلګونه کسان ښار ته راوتلي او د دې شعار لاندې چې ښار زموږ خپل کور دی د کثافاتو پر راغونډولو بوخت دي. من روزانه دو دفعه خانه خود را جمع و پاکاری صفا کاری میکنم. امروز خواستم که همین میلی باشه شهر خود را پاک کنیم. روزانه یک خانم در خانه خود دو بار سی بار خانه خود جارو میکنه، کار خانه خود را میکنه. ما امروز خواستم آوریم با برادرهای خود یک جا با نارنجی پوشی های خود خواستم که شهر خود را پاک بسازیم و مسئولیت خود را ادا بکنیم. مثل خانه خود واری خدمت در خانه در یک جایی که مردار میباشه در خانه چقیه سری سیاسر هم قول مقال میکنه. همیشار ما هم که خراب میشه یک ملک دیگه مردم همیشار ما چقدر بد معلوم میشه. به کابل خروالی دی خکولار یاست تا نوی گمرال شوی زبیولا ناصری وی جینو حکومتی چارواکو دی استنادی دیوالونو پا اخودو سر کابل خار لمنزا وڑی دی. پاک کردن دزدان از داخل شهر، پاک کردن متادین، پاک کردن موانع کنکریتی از داخل شهر است که ما تمام کابلیان باید در این قسمت سهیم باشیم و همکار باشیم که شهر خود از وجود همچون کثافات پاک بسازیم. د کابل ښار د ښکلا رئیس وایي د ښار اوسیدو فرهنګ د نور هیوادونو په پرتله افغانستان کې بیرته پاتې دی. کابل کې 5000 زده کوونکو په متفرقه کانکور آزموینه کې برخه واخیسته. دا آزموینه کابل پوهنتون کې واخیستل شوه او په کې له بیلابیلو ولایتونو څخه دغلته زده کوونکي ټول شوي وو. زده کوونکو له آزموینه مخکې د هندوانو خوړلو په سیالۍ کې برخه واخیسته. د کابل پوهنتون رئیس وایي د دې زده کوونکو نږدې 80% به دولتي او خصوصي پوهنتونونو ته لار پیدا کړي. ځینې زده کوونکي کابل پوهنتون کې راټول شوي څو خپل بخت د کانکور ازموینه کې وازمویي. دوی له بېلابېلو ولایتونو څخه کابل ته راغلي دي او دوی د هندوانو خوړلو جشن هم جوړ کړی دی. ځینې حکومتي چارواکي هم د دوی سیالي ستایي او د کابل پوهنتون رئیس وایي 15 زره زده کوونکي دي چې خپل برخلیک وټاکي. جمعاً
210,000 متقاضی امسال متقاضی بوده به خاطر ورود در پوهنتون ها و مؤسسات تحصیلات در افغانستان. امروز هم گروه آخر بود که کسانی که امتحان نداده بودن و یا هم از بخش‌های مسلکی بودن. در حدود بیشتر از 5,000 نفر امروز شامل امتحان ها بود در 15 مختلف پوهنتون کابل. در خصوصی او حکومتی سکتور مسئولین و هم متفرق از مهینو که گردون کرای دوی وی در کل خصوصی سکتور تلا بریا و دخده وی تربوز در یک حالت فوق العاده یک دم رسید، هم از هلمند، هم از شمال، هم از ننگرهار و هم از پره. اضافه از 25,000 تن تربوز با بالای قوای امنیتی خود جبران و حتی با اساس هدایت برشان تربوز داده شدن. کموز دکون کوچی د کانکور از موینه که برخه خیسته هیلمندی چی ده هندوانو خوارلو پا ده جشن سرپ خز موینه تر سرکری. مشکل اساسی بود که ما رشته ما رشته قابلگی بود و ما خواستیم به خاطر لسانس امتحان بدیم، ولی سوالاتی که عموما در این آمده بود از بخش های مختلف البته بود. هیچ مشکلی نبودن و خطا هم نشده بودن. باز تربوز نشجا نکدم تازه است. متاق بر آمدم. در لومرای زلده چیز دکون که ده هندوانو خوارلو پا جشن ورکی لگرون روست از مرین تازنو نبرا براوی. د ننګرهار د درې نور په ډیرو سیمو کې خلک لومړنیو اسانتیاو ته لاسرسی نه لري. ځایي استوګن له حکومته ګیله کوي چې د دوی د کلک ملاتړ سره سره ورته هیڅ پام نه کوي. محمود نعیمی پرې ریپورت لري. د ننګرهار درې نور ولسوالۍ یو له پر امن سیمو څخه ده. د یادې ولسوالۍ غرییزه ښکلا د دې باعث شوي چې خلک د سیل لپاره ورشي. درې نور کې اباد از مکه کما ده، ځکه خو یې ډیری ځوانان د افغان وسلوال ځواک په لیکو کې د سرتیرو په توګه دندې ترسره کوي. ځایي خلک وایي دوی د حکومت کلک ملاتړي دي، خو په مقابل کې ورته حکومت هیڅ پام نه دی کړی او دغلته خلک له ګڼو ستونزو سره مخ دي. سرک نشته دی، کلینک نشته دی، ښوونځي نشته دی چې مونږ تعلیم تربیه بچو له ورکو. ښوونځي هم نه لرو، سرک هم نه لرو، کلینک هم نه لرو. مشران هم در بدر دي، کشران هم در بدر دي، خو امن غواړو. اصلي خبره دا چې مونږ امن غواړو. دلته امنیت دی، خو زموږ پښتنه څوک نه کوي. چې وروره تاسو څه شی غواړئ، څه شی ضرورت ده؟ وروره تاسو خپلو سترګو ولیدو چې حالات وروره سرک نشته دی، کلینک خپله ځای لاړ شي پښتنه وکړي. چې وروره مریضان وړو دوایي نه، دغه مشکلاتونه لرو سرک په باره کې. د درې نور استوګن له خپلو استازو هم ګیله من دي او وایي چې تر کامیابۍ وروسته یې دوی ته شا کړی. د یادې سیمې ولسی استازي د خلکو ګیلې پر ځای بولي او وایي نه دوی او نه حکومت درې نور ته پام کړی. یعنی بیا هغه ملامتي زه باید راغلی وای د دوی پوښتنه کړې وای، یا د دوی کمزورتیا، یا زما خو دې نه وروسته خلاصه خبره دا دی. سره له سبانه مونږ غونډه لرو، را دې شي عریضه وکړي. د یادې ولسوالۍ ولسوال وایي دغلته خلک سربندونو، ښوونځیو، سړکونو او روغتونونو ته جدي اړتیا لري. د ولس او د دولت ترمنځ واټن په هغه وخت کې راځي چې خدای ناشته د ولس غوښتنو ته غوږ کې نه خود شي، د ولس غږ وانه اوریده شي، د ولس مشکلات د چارواکو سره شریک نشي. دغه مشکلات او دغه غږ اوریدل او دغه واټن دا موږ ختم کړی دی. نو زه د درې نور ولس ټول ولسونه ډیره مننه. د درې نور ولسوالۍ په ډیرو غرییزو سیمو کې ژوند لا هم ډیر ابتدایي دی او خلک یې له اوسني تمدن لرې پاتې دي. دغلته داسې سیمې هم شته چې اوسیدونکو ته یې ښوونځي، روغتون بیخي نوي سیزونه ښکاري. ولسمشر ډونالډ ټرمپ له خپل روسي سیال ولادیمیر پوتین سره په کتنه کې له هغه سره خپلې اړیکې ډېرې زیاتې ښې وبللې، خو په عین حال کې د طنز په ژبه هغه ته وویل چې د امریکا د ولسمشرۍ په راروانو ټاکنو کې د لاسوهنه نه کوي. دواړه مشرانو نن د جمعې په ورځ د جاپان په اوساکا ښار کې د نړۍ د 20 سترو صنعتي هیوادونو د سرمشریزې په څنډه کې سره وکتل او یو نیم ساعت خبرې یې وکړې. ټرمپ او پوتین په تیر یو کال کې د لومړي ځل لپاره او په داسې حال کې سره ګوري چې د دواړو هیوادونو اړیکې د نړیوالو او دو اړخیزو مسایلو پر سر ترینګل شوي. خو په دې کتنه کې د ټرمپ لهجه ډیره خوشبینانه وه. پوتین وویل دا لیدنه د دواړو لوریو ترمنځ د دوه اړخیز ډیالوګ د دوام لپاره یو ډیر ښه فرصت دی. د تونس په پلازمینه کې بمی چاودنې لږ تر لږه دوه پولیس افسران ووژل. د رسنیو رپورټ وایي دا یو ځانمرګ برید و چې د پولیسو موټر یې په نښه کړ. په تونس کې په دې وروستیو کلونو کې د سخت دریځو بریدونو زیات شوي او د ډیریو مسؤلیت داعش ډلې منلی دی. د 2015 میلادي کال په مارچ میاشت کې په تونس کې پر بار دوه موزیم په حمله کې سخت دریځو د سیلانیانو او پولیسو په ګډون 20 کسان ووژل.
او د ګورجستان پلازمینه تبلیسی دی ومی ورځ لپاره پر لپسې پراخ مظاهره لودونکې و. اعتراض کوونکو د پولیسو پر تاوتریخوالی او د روسیې پر وړاندې د دولت په سیاست غوسه دي. د دندې څخه د ګورجستان د بهرنیو چارو د وزیر لرې کول او تر وخت مخکې پارلماني ټاکنې ترسره کول هم د اعتراض کوونکو مهمې غوښتنې دي. د ګورجستان د پارلمان رئیس د اعتراضونو په هماغه پیل کې له خپلې څوکۍ استعفا کړې. د تېرې شپې په اعتراضونو کې یو شمېر معترضینو هغه 13 کلن اعتراض کوونکي سره د یووالي په خاطر یوه سترګه تړلې وه چې د دې مظاهرو په پیل کې د پولیسو په ګولۍ یوه سترګه ړنده شوې. د اعتراض کوونکو د شپې په پای کې د اروپایي ټولنې ملي سرود هم وغږاوه. اعتراض کوونکو وروسته له هغې مظاهرې پیل کړې چې د ګرجستان په پارلمان کې روسیې د پارلمان یو غړي ته اجازه ورکړل شوه چې د رئیس په څوکۍ کېني. اقتصادي خبرونو ته خیر اخلاست. په لوګر کې په تودو اوبو کې د کبانو د روزنې لړۍ پیل شوه. د کبانو دا فارم د 1.5 میلیون افغانیو په لګښت جوړ شوی چې پکې لسګونو کسانو ته په مستقیم او غیر مستقیم ډول د کار زمینه برابر شوه. د دې فارم مسؤلین د کرنې له وزارته د همکارۍ غوښتنه لري، خو په وینا یې تر اوسه ورسره همکاري نه ده شوې. دا په لوګر کې د ګرمو اوبو د ماهیانو د روزنې هغه فارم ده چې په لسګونه کسان پکې په کار بوخت دي. د یاد فارم مسؤلین وایي د ګرمو اوبو ماهیان په هغه ولایتونو کې لا ښه پایله ورکړې چې د شولو کښت او محصولات پکې کیږي. د هیواد د شمال کندوز او بغلان نه ځینې بزګر اوس د دغه ماهیانو نسلونه د خپلو شولو کروندو ته وړي تر څو له خپلو کښتونو په یو وخت کې دوه ډوله حاصلات ترلاسه کړي. د یاد شرکت مسؤلین وایي چې په کال کې 450 کوچنیو ماهیانو د تولید ظرفیت لري او غواړي راتلونکي کال کې دا لړۍ دوه برابره لوړه کړي. دوی وایي د کرنې وزارت نه یې د همکارۍ غوښتنې وکړې، خو مثبت ځواب یې نه دی ترلاسه کړی. متاسفانه تر اوسه پورې داسې کوم همکاري مونږ سره نه ده کړې. مونږ عریضه وکړله وزارت زراعت ته، ریاست زراعت ته مونږ عریضه کړې ده. نو د ریاست زراعت همکاران راغلل، نږدې نه کتنه وکړله. نو تر اوسه پورې په دې برخه کې دغه کوم اقدام کوم همکاري مونږ سره نه ده کړې. د کرنې او مالداری وزارت مسؤلین وایي په روان کال کې به د خصوصي سکتور ټولو هغو شرکتونو سره 50% همکاري وکړي کوم چې په دې سکتور کې پانګونه کوي. هغه پانګوال یا هغه خصوصي سکتور چې د زراعت په صنعتي کولو کې دوی سرمایه ګذاري کوي یا پانګونه کوي، موږ حاضر تر 50% بلایوازه ونډه ورسره واخلو. د یاد شرکت مسؤلین وایي که څه هم په افغانستان کې له تیرو 50 کلونو راهیسې فعالیت لري، خو په لومړي ځل یې پریکړه وکړه چې د جنوبي آسیا د ځینو هیوادونو په څیر په افغانستان کې هم د شولو په کښتونو کې د ګرمو اوبو د ماهیانو روزنه پیل کړي. اوس هم د یو شمېر بهرني اثارو پر وړاندې د افغانۍ ارزښت. یو امریکایي ډالر یو اتیا افغانۍ 50 پوله، یو یورو 2 نوي افغانۍ، د امارات یو درهم 2.8 افغانۍ. زر ایرانی تومانه 6 افغانۍ 10 پوله، زر پاکستانی کلدار 1502 افغانۍ، یو زر هندي کلدار 1000 شپږ افغانۍ. اوس هم د هوا د حالاتو اټکل. سبا د کابل کې اسمان ځای ځای تودوخه لوړه درجه 1.22، هرات اسمان شین تودوخه لوړه درجه 9.22، مزار شریف هم اسمان شین تودوخه لوړه درجه 3.25، جلال آباد اسمان ځای ځای تودوخه لوړه درجه 9.26، کندهار اسمان شین تودوخه لوړه درجه 4.22، او غزنی اسمان ځای ځای تودوخه لوړه درجه 9.2. آریانا و آریانانیوز کې د لاټ د میرسه خبرونه. We'll be right back.